اوقات تفصيل خماسة المدينة الحمد لله ثم التفصيلات التبعين حرجة تطلب شأنها خيال شيء سلم ثم رداء أفضل فأقول كتا تعجيل لو كتاخير أولا هذا إمام شافعي سيد رحمة الله عليه وليه وظهر كي مطلقا تعجيل أفضل وظهر كي مطلقا تعجيل أفضل أو أي مسألة سوي بچے میں کہ تعجیل افضل دے اور فقولے کے تاخیر افضل دے کیا لگتا ہے کافی سے سمجھ مطلقا تعجیل افضل دے فقولے کے جمع اور ای موصل اصل پر انسان دے فقولے کی تاخیر افضل دے اور جمع کے تعجیل افضل دے وہ جگہ افضل ہوتا ہے بیا زمون دا احمد او مالک فرق هغه وی په تحقیق د مستوى د کاغذ وی مثل اول کې ختم شي مثل ثاني سرمایګر شروع کی او زمون د امام صاحب په تحقیق د مستن اخر ماسپخین دی مثل ثالث اول سرمایګر شروع کیږي دا ټول باندې فرق دی نو تفصیل میں ویلے دے اور بیا وراشی انشاءاللہ مزید والمسیشہ وبه قال حدثنا ایوب بن سليمان فی شدت الحر غرض امام بخاری سلے میلان مستقد امام ابو حنیفہ و احمد بن حنبل اور عبرات سلے ادخال الصلاة فی البطن ناکی دلی کرے تقریب دا بیخنے گے فی شدت الحر دینا پتہ لگے کہ مطلق تاخیر مفضل نہ دے تاخیر پر پوری کے افضل زمون خاتمون یو واجبہ نظام دے مونږ پوری کې یې د ماسپخین مونږ په یو نیمه بجې دا هم په خپل مذهب باندې نه کوي په جمع کې وختي کا جمع کې زوال سین دا هیڅ بان وایا او بان په څه کې د لږ منټه ورکه او شل ارسونه کې ورکه بس بیا نور وخت ورکه چې خلک یو 10 کوي یا اوسل سو کوي په واجبي یو 10 کوي او سنن په کې یو فرض او بقولي کی تاخير کاوا ورپسې شمالنا وبه قال حدثنا ايوب بن سليمان قال حدثنا ابو بكر بن سليمان قال صالح بن قيسان حدثنا عبد الحميد خان ما كيف دير شيء للزول ده حدثنا عبد الرحمن وغيره ونافع مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه انه حدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاه فان شده الحر يبيح جهنم تفصيل من فيه جهنم من اجل ما بين دو توجيهات من الخشدة ذكري حديث ابن مسلم استلم استاذ خيالي هذا يبقى كل تاخير افضل دام ویل فابردوا بالصلاه او بل جهنم د اسباب رمضان سره ګرمه رمضان سره او بل دا اذا صبر استاو دے اصل سبب فراس جهنم دے او وجود د جهنم او دماغ جهنم دا اوس موجود دي دا ټول خبره معلومه شوه دوه تاسو ته کښانو ما د حضرت انس یو روایت ویل د مسند احمد كان اخر الامرين من رسول الله نرجع هذا ما فقدنا ما ذكر عليه كده ما ذكر عليه كبرت به وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا منذر قال حدثنا محمد بن جعفر وتوي منذر شوري تو هذا بدأ استاذ بمجلس کے شور کو لگا استاذ بشان استاذ ټول منذر عادي منذر مشهور شو قال حدثنا شعبة بن محمد بن الحسن سمع زيد بن عمر عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه نو استاد سره ویلې باسونه کولوري ته پوسونه وکاو قال اذن مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم الظهر فقال ابرد قائدنا اراده اذان وکړه متضمن معنا دی اراده ولې چې اذان کې بیا خو د سو کبرت نه وای ابرد پته ولګی دا کړی دی خلاص سو معنا ده بعد حضرات دوی راځي وخت کاو او دا خدای نه وخت دا ولې د نصوص خلاف معنا سارے کا ولا دا سي معنا خیاطنے کے کام ابرد مخبلاوی انتظر شکر بندی وقال شدة الحر من فيح جهنم فإذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة حتى رأينا في الدلول
سوريات دې دا زمان لري دوخه دا وړو موټو سوري په مسلینو کې مسلې ورګینی دا کواړه په خورای دا غټ سوري وی او دا وړي دي دا زمان لري شو چې عبارت مسلینو پورې شابه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان قال حفظناه من الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال اذا اشتد الحر فابرضوا بالصلاه فان شده الحر من ريح جهنم واشتدت النار الى ربها فقالت يا رب اكل بعضي بعضا فاذن لها بنفسين نفس بالشتاء ونفس بالصيف وهو اشد ما تجدون من الحر واشد ما تجدون من التلفير. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا ابو صالح بن ابي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابردوا بالظهر فان شده الحر من ريح جهنم تقع سفيان ويحيى وابو الصلاة لأول وقتها يعني هغه جوابونه مې کړیو چې په ظاهر کې اسلام باندې کلمه سنت د تاخير وتر آئے او بل هغه مستریبه مو یاد دي کنه الصلاة لأول وقتها الصلاة على مواقيتها ورپسې باب عبادة بالظهر في السفر او سفر کې امام شافعي صاحب څه وایي ولا امرود بالظهر هغه ځای کې چې کوم ځای کې په صدقه کې ویڅ وته ویل کېږي په سفر کې وی کنه چې خلک جمعي نو هغه وخت کې بیا په وخت او چې د کورونو د لرې ځای نه راځي نو هغه کې بیا څه کاوه داسې نه وایي داسې وایي چې دا عبارت هغه وخت کې چې خلک لرې ځای نه راځي امام بخاري صاحب وایي چې نه په سفر کې خلک جمع دي او بیا عبارت حکم وته شوی دی ورپسې وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا مهاجر ابو الحسن مولى بني تيم الله قال سمعت زيد بن عمر بن ابي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فاراد المؤذن ان يؤذن للظهر فقال النبي صلى الله عليه وسلم ابرد ثم اراد ان يؤذن وقال له ابرد حتى راينا بين الطلوع فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان شده الحر من بين جهنم فاذا اشتد الحر فابردوا بالصلاه. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه امام بخاري طریقه دا ده چې یو غریب د حدیث او شرح په غریب د قران دی غریب لغت ته وسات لغت نو قران کې تفیع ذلال عن اليمين وعن الشمال دا غي معنا وو کې دا به تفیع سمانا يتميل نو فعل ذکر وو چې دا مایل کېږي را مایل کېږي سورې اوس براشي دا نو دلیل شي معنا ناسه دا دا وړو موږ سورې او ابراز په مسته اول کې دی ور ابراز کوي فمثلين الكبير والبسيجة باب وقت الظهر عند الزواج اتفاق دي إذا ما تبقين وقت الزواج سلم أول كيس اختلاف نشتام نو كتب ورجع خد أولا ولا غير أولادا أول كيف ينكرنا كو شابته. وقال جابر رضي الله تعالى عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي للهاجرة غرمة والدول الكل إنكار دي نشتام فغرمة كيف كده لا جواز دي او الله كثير شو على استحباب ده. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال اخبرني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حين ذهبت الشمس فصلى الظهر. پیغمبر مبارک مستو بیان کاو تقریر ټول موږ دی وخت یو نو کدا چې عذر کې درس کې یا تقریر کې بیان یا سفر روانېږي بالکل هیڅ اختلاف نشته. فقام على المنبر وذكر ساعة وضيعا تقریر کړی دی وذكر ان فيها امورا عظاما شابه ثم قیامت کې یا د قیامت نماز کې ثم قال من احب ان يسال عن شيء فليسال فلا تسالوني عن شيء الا اخبرتكم ما دمت في مقام هذا فاكثر الناس ششاب ما تعلم من ابدا تودا غصشو صحابه رسول الله غصشو ذکر دا خبر وکړه فاكثر الناس بالکل او اکثر ان يقول سالوني هغه ځان رسول الله بارك او خلق جلد پیغمبر مخبر شبا فقام عبد الله بن عتبة السمعي فقال من ابي قال البخاري شبا فقال ابو عتبة ثم اكثر ان يقول سالوني فبارك عمر رضي الله عنه على
احترام جنت میں ولید شرط دو دا اسباب دا ادي اسباب خیر دي جهنم اسباب شر دي نو مسائل مثبته من دویل دي ها وبه قال حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن ابي الهاد عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح ذكر السيار ابن سلامة نميه شباب واحدنا يعرف جليسه ويقرا بها ما بين 60 جليسه بهم نشين دے پہ جاتا پورا پتہ ہوتا کہ رچے سپار کے کڑے لگا جماعت چاہتا مرا کوٹے بجلین بکی نشتا ہاں ويصلي دون إذا ذلك الشمس والعصر دے وقت دانا جدا وقت متصل دے وقت کو جدا وقت نفسو جبر واحدنا يذهب إلى جميع محمول قرآن إلى أقصى المدينة يرجع وشرب بشر مر بجم دیو دین علی دمان دیگر تعجیل معلوم ہے خدا توبہ دا منتج دے تے مستن نہ پاسے کڑے بولے لکہ مدینے سونا پانی والا زمانہ کے اور جس ما مسجد نبوی دی ټول بلس پیندل لسپنٹ کې یو سر نه بدل ودیش ته چې ما دیگر من عثمان تو عمرته شپږ وګړي جوړې ده او عثمان تو چې د سر کې پول سره جماعت کې مونږ کې نو هغه چونګي د مخ کې رسېدل شي کنه دا زمانه دې چې رجع واپس پښو الشمس حیه لا حیه لا يرشبه بنو نو احتمال د اضطرار شته ځکه وي حیه دا مثل اول نفس مثل اول کې کړي نو بیا الشمس حیه ضرورت نو بیا په وخت دی دا ځکه وي احتمال د اضطرار او نه ولې يرشبه بنو ولا سيد ما قال في المغرب ها ولا يبالي بتاخير العشاء الى ثلث الليل ثم قال الى شطر الليل وراجع في ثلث الليل وقال معاذ قال شعبة ثم نقيل وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا خالد بن عبد الرحمن قال حدثني خالد بن قتوى عن بكر بن عبد الله المزني عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنا اذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بالظهير سجدنا على ثيابنا لیکن ماذا صاحب کا رحمت الرحمت الاحمدی عبد الرحمن مبارک پوری پجے جواب در کر یاد نہیں کنا چوي ددینا متاخر معلومیږي ولې نور فورستو پزما کچو لګي مکه ګرمای تاسو په یوه په خبره کنا اتقاء الحر فرستم کړي دي ولې دا چې څومره پزما کې لګي مکه ګرميږي په دې وخت کې څومره ګرمای رستو ګرميږي خلاص اشوا او دې هغه مسلې استبقاء چې بسیاب ملبوسه او منسکولش ورپس اشا باب تاخير الظهر الى العصر دا مسؤولي دا شرع وبه قال حدثنا ابن مالك صاحب دې کې مسبقین مستقبل اخر کې کې کولې شي د ټول په اختلاف پکې نشته قال حدثنا حماد بن زيد عن عبيد الله عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينه 87 الظهر سبعا محكو ثمانية ظهر وعصر دانا ثمانية مسبقين باخر كده مناسبت جو مادیگر فاهمت کے او مغرب و عشاء دانا سبعين مغرب باخر کے او عشاء فاول کے ہاں فقال ایوب جعله في ليلة مطيرة قال باران ذکر راجع مسئولی کردہ قال عصا سمانا او عصا ان يكون ليلة مطويرة بلشان باب وقت العصر ماذا تبيده إذا أيمو ثلاثة وصانبين وبرد مادیگر کل شروع کی گوا ہے مثلين فاول کی مثل اول نفس اور دا امام سے بھی قول دا امام سے بعض علماء دو تبیه ورکے لیکن امام سے بھی کم ظاہر روایت مادیگر کل شروع کی گئی مثلين ونفت على مثل السادس نور تفصيل ويلي او عصر ودي ولي عصر تاخير دي لانه يعصر ويؤخر والبسيشة وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا انس بن عياض عن هشام بن ابي ان عائشه رضي الله تعالى عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس لم تخرج من حجرتها ورقه لكوتينا نوتل لكوتينا وتل اريد ذيك لكم زي اخر روايه بناء غير مستطفى ما تتورى مشتي بناء مستطفى حجرة غيرتها ماذا تلاقي في رسول الله مبارك پیغمبر علیہ السلام دا عائشہ په حجره کې دفن دي مستطفى او مستطفی کا زمکه تنور کله داخلي ولا ناسه مثله بس او کومه غیر مستطفى ما خلی
ندی وارو نہ وارو نو بسهن کی بدر مثلین پورے مثل ثالث پورے برابر ولاړو شابه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عروة ذكر الخيالي الترمذي كلامه في حديث كثير من غير خوف ولا مطر يعني ذكر من غير خوف ولا مطر بالمدينتين ما يمكن سفر بين عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العصر والشمس في حجرتها لم يظهر الخير من حجرتها لم يظهر وجد شبه ما بيدي بدلتا ما بيقبل دليل قال لي ما يقبل قال له ما وبه قال حدثنا ابو معين قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه ما يفضل من سفيان بن عيينة شبه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة العصر والشمس طالعة في حجرته ولم يظهر الخير بعض ديوان تمام قال ابو عبد الله وقال مالك ويحيى بن سعيد وجرير وابن حمزة والشمس قبل ان تظهر وبه قال حدثنا محمد بن قاسم قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عمر بن زياد بن سلامة قال دخلت انا وابي على ابي بكر الاسلمي رضي الله تعالى عنه وعنه فقال له ابي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة فقال كان يصلي الهدينة التي تدعونها الاولى حين تظهر الشمس حين تظهر سارے جگہ سر متصل ہے سدینا مخ کے نہ کڑی اور یا پوری جمی میں محمول قرآن ويصلي العصر ثم يرجع احدنا الى ربه بنفس الليل وشمس حية ونسيت ما قال في المغرب وكان يستحق ان يؤخر من العشاء التي تدعونها عتمة او دیکھیں بالتفصیل ذلك اذا عتمه وتولي عتمه دا رمبش في ظلمت دوي شابه وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها وكان ينفطر من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه ويقرأ بالستين الى المئة وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنا نصلي العصر ثم يخرج الانسان الى بني عمرو بن عوف تقريبا وقت قباء سوري لما زال دي ذلك وقت فرق نرى ديان ويجدهم يصلون العصر لو كما ذكر في هذه الباب بدور مستوقع شابه وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابو بكر بن عثمان بن سعد بن حنيف قال سمعت ابا امامه يقول صلينا مع عمر بن عبد العزيز الظهر ثم خرجنا حتى دخلنا على انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فوجدناه يصلي العصر فقلت يا عم ما هذه الصلاه التي صليت بعد العصر وهذه صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم التي كنا نصلي معه متحكم يهودي قال التي كنا نصلي معه امران سے وترمذی کے انس روایت تسوی يقول تلك صلاة المنافقين پورا پتہ لگے ذرا تلك صلاة المنافقين يجلس يرقب الشمس حتى إذا كان بين قرني الشيطان قام فنقل أربع انس رضی بالغ क्योंकि उमर इब्न अब्दुल अजीज बादशाह नमाज बखिल पे फमिस्ते और बाखिल की करी तो कि मतलब और दाखिल के अंदर माजी का वक्त दिल का सलातुल मुनाफिक समय में दिल का यजलिस यरक़ुब الشمس حتى إذا كانت بين قرني الشيطان قام فنقر أربعة تدرس رواية شاهد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنا نصلي العصر ثم يذهب الله منا إلى قباء فيأتي دلیل کے علاوہ میرے جواب میں ذکر ہے قباء کا ہے رضا بڑی عوالی ہوتا یا قباء تم قباء 3 کلومیٹر مدد 3 کلومیٹر قباء تو قباء پہلے 10 منٹ ہے 1 کلومیٹر مدد ندا خبر اما دیگر من چتر اور مدینے کو دے بغلی اس خامخا مولانا سے در استقرار پورے گھنٹہ یہ بڑی مقام ہے ندی کے سڑی نہیں جیتے اور دلیل دا ضرور دلیل دستانہ لے بولے والشمس مرتفعۃ وی سمجھتا کہ برای خیر کے مقرئی کے بول پر بولتا کہ مثل اول نفس فوراً کو کہ نبی خود احتمال دنور دفری ہوتے تو شتا دینا ولی والشمس مرتفعۃ اب والشمس مرتفعۃ کم وقت ہوئی مولانا سے بھائی احتمال استعجل تاخير سره مقرد ها وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس مرتفعة ميت ويذهب دليل بديره الى تاخير کے کڑے گئے احتمال نہیں گیا ولی ہوئی ہاں ويذهب دليل الى العالي فياتيهم والشمس مرتفعة
کړ چې احتمال د زیړوالي نو د پریوتېدو د ډېر فض وینا څه مصبوغین دي که دا ویلي چې شمس مرتفعات محیط نو کوم استعمال پسې فوران کړی دی دا په احتمال کې څه ولې دا خبره کوي معلومیږي دا چې روس پرې کړی دی پیدا والظاهر والظاهر دی ظاهر راکب تم ذهب عوالم ته ضرب مرتفعات معلومیږي دا پریوتې بنو او بعض عوالم د مدینې د سرور ملونه بیت بعض دي مدته تستعين دي دا سرور ملونه ته یو خبرې وکړي دا سبا ته کې دا کوم یو ته دا سرور والا او بل یو ته دا معلومات فريسته بعد یو دي بعد عوالم دي ملکی عمر تقبل دلائل د محاشيه کې دا غشته ولا حاشيه ولا علي بن شيبان رواية لك ودبر التمام بيع قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبرا إذا نقول المدينة فكان يؤخر العصر ما دامت الشمس بيضاء نقية أبو داود بن ماجه كده وقال القصيدة حديث جابر صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر حين صار ظل كل شيء بيستاهل مشنف ابن ابي شيبة بسند الله باس به او دا بلده ابن رافع سؤال وكذا ابو هريره عن وقت الصلاه فقال ابو هريره انا اخبرك صلي الظهر اذا كان ظلك مثلك والعصر اذا كان ظلك مثلك يورثي او مولانا سيف وتمام بالدليل حتى راينا في الدلول تصدقنا حتى راينا في الدلول او ده جابر روايه تبراني موجب كبير ومسند احمد كان يامرنا بتاخير العصر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بتأخير العصر طبراني موجب كبير کو مستند باوی دوی اعتراض کو پاپی ابن عبد الواحد ابن بلاعی یا دې نه لیکن ما ابن حبان فثقات په ذکر پر اکثر علماء ثقه وتویل او ما دامت الشمس بيضاء نقيه یا دې دا زمون دلیل دی او اغلب الاشياء كانت الشمس على اطول جبل بالمدينه كانت الشمس على اطول جبل بالمدينه فوق الغرب المسلم نفس به او بديك اثر علي او عبد الله المسعود دي طبراني موجب كبير حواله بكرش يوخرون العصر او انس روايه فمستند احمد كسبه كان اخر الامرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم وتاخير العصر ده زبردست روايه قضيه تثبيت مراد كان اخر الامرين حديث جبريل جواب موجود كان اخر الامرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم هو تاخير العصر مستند احمد كده وده جابر روايه دي ذكر بس باب اسم من فاتته العصر وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذي تقوله يوم مفعول ده متعدي شي بمعنى ده نقصان دي لن يتركم اعمالكم نا اروره مې يوم مفعول ده متعدي شي بمعنى ده چا سره دي لن يتركم اعمالكم الله اعمال نه ضایع کوي نو بمعنى ده نقصان دي او چې دوه شي بمعنى ده هلاکت دي اروره مې الوره مې نصر دلته کې اذا وترا ضمیر راځي کما دې سړی تا نو اهله و ماله به دې مخرج وترا کې ضمیر کیا راځي شو دې رجل تر هغه مفعول اول قائم مقام د فاعل شو اهله و ماله مفعول ثاني دی اهله و ماله مفعول د معنا نقصان que dua maf'ul di mana nafsan mati au teror ini au kayo maf'ul di utera ahluhu wa maluhu ay maqam terkait kemana ada halakat Faqalawi qala wa yatirakum wa tarku rajul idha qatalta lahu nuqsan lahu aw qasta malahu jadi kau termuka isbala nuqsan saladi wal basir wa yasmi man taraka al-asr wa yarka wa jamil bakana man salla al-fardain دخل الجنة ده ذكي ده ذكر الله غير مسوي وإن خدايا ده شغل وقت الله الذي يا النبي وقت الله الذي ترين بس كل مسوي فلا توصل كذا شاب سيان وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال أخبرنا يحيى بن أبي
صلاة الروان دي في يوم ذي غيم فقال فكروا بصلاة العصر فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله باب فضل صلاة العصر عمل باطل او يعمل البخاري کې وکړي په بعض وخت کې انسان یو ګناه کوي سبب د حبط اعمال ګرځي وبه قال حدثنا حميدي قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا إسماعيل عن قيس عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنهم قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة فقال إنكم سترون ربكم كما ترون لا تظلمون في رؤيته وإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا ثم قال فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها قال إسماعيل يفعل لا تفوتنكم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ما ذکر د شپې هغه دروازه غلاړ شي شپې ولاړ شي او سال باندې سره د شپې هغه لاړ شي دروازه ولاړ شي ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر ثم يعرج الذين ماتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون ما أتيناهم وهم يصلون شكرا ودي نړۍ خبرې معلومیږي یو خدا اذا کرام الکاتبین ډیوټي کړه باندې سار او منځګر او د دوه منځونو کې دي حاضر دوی د دوه منځونو فضیلت ته معلوم شو بل الله د سوال کې الله عالم د خدا پر نظام لري او د فضیلت ځای ورپسې اشاره پورا تفصیل مې وي او د ابن الحمام رحمه الله تعالی یاد لري دا او خپل رحمه الله قائم کړو نو بس ویل شوی دی نو دوباره را باندې ولې یو وخت مخکې نو بیا به دوباره ویل ورپسې اشاره قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة دوستو ان شاء الله جواب برکوي ابو نعيم اخذ من دوکه مراد نه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ادرك احدكم سجدة في صلاة العصر مراد نه کول رکعت ها قرأته والشمس فليتم صلاته ولا يتم صلاته ما سمعنا کړو جواب راځي انت کې حضور فقط ادرك الصلاه كذا وادرك العصر او ما وی په دې کې ما دا غیدا معنا کړو چې اوسړي اهل زمان لوګل دي دا ویلو کړه مې بخاری کې په پلي ته صلات ورودي ماشاء الله ادا به دې چا دا جواب راکړو به لکه وا جزاك الله ادا به دې او ما وی کوي چې بل روایت کې پر یسمن کې له اخرى راغلي ما وی اشاره زیات دي کې دوسر مسه واذا ادرك سجدة من صلاة الصبح قبل ان تطلع الشمس فليتم صلاته وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني ابراهيم عن ابن شهاب عن سعيد بن عبد الله عن ابي رضي الله تعالى عنه وعنهم انه اخبره انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما بقاء بما سلف قبلكم من الامم الى غروب الشمس وطيها التوراة فعملوا حتى تصلينا ini bentaulah saya dah misal warga nuajidan tu yang kirat dia berkuinon nasyuk Allah taala amal berkawa ya dia taala ma khama boleh kirat udi bentaul nasyuk boleh bila khair kirat tu maqul bi ahlul injil adi lepas dakhal akran maka waktu amaliyat fa'amilu ila salat al-asr bi arabiyan nasyuk boleh يوم قراءة الأمة أقام قول الجنسو قول قراءة الشيخ مخلوقين القرآن ثبت نقول استقر بيداكم وعملنا إلى غروب الشمس قولنا قراءتين وأهل الكتابين يا ربنا عبيت هؤلاء قراءتين وهم الذي يوراكم ونحن كنا أكثر عملا أكثر عمل كان جوري وهكذا إنسان كم وقت قولك جب استثاني قولك او زمون دا عمل دا مستثانین بس او کلمات دیگر مون مستحول بس شي نبي اخذ عیسایان عمل کو نه کوم نه دیگر دا زمون صریح دلیل دی تاخير دا مستحول نه بس دا دیگر شابه دی قال الله عز وجل هل ضربتم من اجلكم من شيء قالوا لا قال وهو فضل موديه من نشاء وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا ابو اسامه عن قريب عن ابي هريره عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استاجر قوما يعملون له
ومسلمة صفة عجيبة اشتوان إلى الليل فعملوا يعني في النهار إلى حاجة لنا إلى أجل كستري واستأجرون بإجارة واحدة بكامل كبقية يومكم ولكم الذي شرط دوما قديرا فاعملوا حتى إذا كان بوقت ما ذكر منشو بلا كما عملنا بس نشكو عليه واستأجر قوما فاعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين عمل لك لبسكم صلى الله عليه وسلم.